Bismillahirrahmanirrahim. Munga user defined data type دا start کړی دی د structure په help سره. with the help of structure we have started user defined data type. نو مونږ په دغه programming example کې د student user defined data type with the help of structure دا define کوو او په دغه کې بیا مونږ د student چې کوم مطلب record دی د average marks د student record average marks دا مونږ calculate کوو. نو دلته مونږ چې کوم sketch یا map جوړ کړو د student defined data type یا د user defined data type د student type والا. نو دغه کې مونږ چې وکړلو مونږ رول نمبر دغه نه بعد به زه فار ایگزامپل چې وکړو string name مو واخیستو او ما یوه array واخیسته د څه شي والا د marks والا. مخکې ما د دریو سبجیکټو marks enter کړل. نو دلته به زه چې وکړم مطلب دا چې په د student چې کله مونږ یو object جوړ کړو یو variable جوړ کړو په دغه کې به مونږ د student name enter کالی شو، په دغه کې به مونږ د student marks enter کالی شو، د دغه کې به د مونږ د student name سره سره د student roll number enter کالی شو. فار ایگزامپل چې دا کوم انفارمیشن مونږ وغواړو چې مونږ یې پکې enter کړو نو د دغه دپاره به مونږ شی لیکو دا چې کوم د student variable دی د student variable سره به په ډاټ اپریټر باندې که مونږ یې dynamically initialize کوو که statically initialize کوو بیا یې مونږ کړی شو. نو دلته مونږ چې وکړو مونږ ډاینامیکلی دا ډیټا انټر کړله نو مونږ یې دلته بیا ایوریج مارکس ډسپلی کړل. فار ایگزامپل دا ځای کې ما چې ولیکلو دلته مو ولیکلو چې student ID دلته به زه چې وکړم s ډاټ چې کوم یې مونږ سره دا رول نمبر دی دا رول نمبر پرنټ که. دغه نه بعد به زه چې وکړم زه به دلته پرنټ کړم student name دا نیم هم ما سره پرنټ که د څه شي نه د اس ډاټ نیم نه دا به پرنټ کړي او دغه نه بعد مونږ بیا چې د کومه کلکولیټډ ویلیو دا د ایوریج مارکس د ایوریج مارکس زه به راشم د پروګرام به کمپایل کړم. کمپایلیشن نه مخکې به زه دا سیو کړم دغه له به زه څه ویر کړم فار ایگزامپل ما وله ویر کړلو structure 03 دا ما په دغه 3 نمبر پروګرام باندې سیو کړلو. کمپایلیشن کې څه ایرر پکې نشته دی. زه به راشم د پروګرام به رن کړم رن وکړلو چې رن وکړلو دا به زه رن کړم دلته به زه دغه ځای نه پروګرام رن کړم چې رن وکړو ما ته چې د student roll number انټر که 101 نیم یې انټر که فار ایگزامپل نیم مې انټر کړو انټر که فرست مارکس فرست مارک ما چې وکړو 89 انټر که سیکنډ مارک دا مې انټر کړلو 79 دا مونږ سره د دریو سبجیکټو مارکس شول انټر مې کړلو. نو چې کومې مونږ سره دا student ته د دغه student مونږ ډیټا پرنټ کړله خو په ایوریج مارکس سره مطلب دا هر سبجیکټ مارکس مونږ پرنټ نه کړل بلکې د دغه چې کوم ایوریج دا مونږ اصل کې ریزلټ پرنټ کړل ریزلټ آف د students ګوره دا زه لږ موډیفای کوم دلته به راشم دلته به زه ولیکم چې سی آوټ دلته به ولیکم چې ریزلټس آف students دا باندې به زه د student ریزلټ پرنټ کړم را به شم دا به ریکمپایل کړم ریکمپایل مې کړلو څه ایرر پکې نشته دی. زه به چې وکړم دغه ځای نه به دا رن کړم چې رن مې کړلو نو ما سره څه شی دی رول نمبر انټر که دلته مې چې وکړلو نامه مې انټر کړله د فرست سبجیکټ مارکس مې انټر کړ فار ایگزامپل 56 67 89 دا ما سره دریو مارکس شول. نو د student result یې مونږ سره راغلو student ID یې مونږ سره دا نیم یې مونږ سره د 70% مارکس راغلل. نو مونږ په دغه کې نه صرف ډاینامیک انیشلایزیشن د یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ د student والا وکتلو بلکې مونږ پکې د فار لوپ په ترو باندې ملټیپل کله یې مونږ سره یو ویریبل داسې وي چې د ارې په شکل کې وي د نو ارې شکل کې ویریبل انټر کېدو دپاره مونږ شی وکړلو مونږ په فار لوپ کې دننه دا انټر کړل مطلب د ارې مونږ سره چونکې د مارکس والا ارې وه نو په د student کې چې کوم مارکس دی دا مونږ شی وکړلو ګوره دلته مونږ په فار لوپ کې دننه یو میسیج هم ویر کړلو آی به انیشلی 0 وي نو فرست ریکارډ به مونږ سره د student والا دا به پرنټ کیو د سم والا چې کومه ویلیو ده دا مونږ شی کړله په دغه کې مونږ کلکولیشن وکړلو سم مطلب مونږ سره ډیفالټ ویلیو چې ده 0 ده نو د 0 سره به دا فرست مارک انټر کیو په سم کې به واپس واچوي په نیکسټ ایټریشن کې چې کله نیکسټ ریکارډ دپاره ډیټ انټر کوي نو په هغه کې به بیا مونږ سره دا سیکنډ مارکس او د فرست مارک دا به سره سم کیو په دا سم کې به واچوي داسې په تھرډ ایټریشن کې چې کومې مونږ سره دا فرست چې کوم
کمباین ریزلټ دی او د ثرډ ریزلټ دا به سره سم کیو په سم کې به واچوي په لاست کې به مونږ څه وکړلو مونږ د سم چې کوم ریزلټ دی دا هم ډسپلی کړلو سټوډنټ ریکارډ هم ډسپلی کړلو رول نمبر نیم او دلته مونږ سره چې کوم سم دی دا مونږ ډیوایډ کړو په 3 باندې نو مونږ په ایوریج کې څه وکړلو دغه ریزلټ ډسپلی کړو نو هوپفولي چې په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې چې دا کوم سمپل کیلکولیشن مونږ وکړلو ډاینامیک انیشلایزیشن وکړو دا به تاسو ته کلیر شوی وي ان شاء الله دا به مونږ کنټینیو کوو په نیکست کلاس کې په یو نوي اگزامپل په یو نوې طریقې سره جزاک الله خیر